أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. चंद जुमे पहले तक अमली इस्लाह के तरीकों के बारे में सब खलीफतुल मसीह अल-खामिस अयदुल्लाह ताला बिनसिल अजीज د کال 2014 د مارچ د میاشتې په 14مه نیټه د بیت الفتوح لندن نه ارشاد فرمایلی و. دلته به د هغې خطبې پښتو ترجمه د احبابو په خدمت کې وړاندې کوو. ما د عمل د اصلاح طریقو باره کې یو څو خطبې ورکړې وې او یوه خبره په هغو خطبو کې دام شوې وه چې حضرت مسیح موعود علیه السلام موږ ته څنګه خدای وړاندې کړی دی او د خدای پاک د معرفت او د هغه د محبت کومې طریقې هغوی موږ ته ښودلې دي، څنګه یې زموږ رهنمایي فرمایلې ده چې د خدای پاک قرب دی ترلاسه کړی شي. همدغه شان د خدای پاک تازه کلام او هغه چې کومې معجزې او کوم نشانونه د حضرت مسیح موعود علیه السلام په حق کې ښودلي وو، هغه سره د کم شان پوره شو. دا ټولې خبرې داسې دي چې د دوی باره کې علم موږ ته د حضرت مسیح موعود علیه السلام د کلام په رڼا کې ترلاسه کول پکار دی چې دا خبرې د زموږ په ایمان او په عمل کې د ترقۍ سبب شي. نو نن به په دې کړۍ کې زه د حضرت مسیح موعود علیه السلام د تحریرونو او د ارشادونو یو څو نمونې تاسو ته وړاندې کوم چې پکې هغوی د خدای پاک معرفت باره کې زموږ رهنمایي فرمایلې ده. صرف هم په دې ضمن کې که د حضرت مسیح موعود علیه السلام تحریرات وړاندې کړو نو یو 6 بلکې په سوونو صفحې به هم په دې موضوع ترلاسه شي. خو لکه څنګه چې ما وویل چې د نمونې په طور به صرف یو څو اقتباسات تاسو ته وړاندې کوم. دا اقتباسات دې باره کې زموږ رهنمایي کوي چې د خدای پاک معرفت څه څیز دی او دا چې په دې لړ کې نبیان او ولیان خو یو مقام لري خو د یو عام مسلمان معیار څنګه پکار دی. په عمومي طور ما کوشش کړی دی چې داسې حوالې راواخلم چې اسانې وي خو کېدای شي چې ځینې حوالې پکې ګرانې وي، یعنې د هغې ژبه کېدای شي چې لږه ګرانه وي. بهرحال خدای ته د رسېدو طریقې باره کې د رهنمایي په طور حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایي انسان خدای ته رسېدو لپاره د 2 څیزونو اجر لري. لومړی دا چې د بدن د پرهیز وکړي او دویم د نیکۍ د عمل د ترلاسه کولو کوشش دی وکړي. صرف بدي پرېښودل هېڅ لویه خبره نه ده. اصلي خبره دا ده چې کله راسي چې انسان پیدا شوی دی دا دواړه قوتونه د هغه په فطرت کې موجود دي. یو خوا خو د نفس جذبات هغه د ګناه طرف ته مایل کوي او بل طرف ته د خدای پاک د مینې اور چې د هغه په فطرت کې پټ پروت دی هغه د هغې ګناه خشاک داسې سوځي لکه څنګه چې ظاهري اور ظاهري خشاک سوځي. خو دغه روحاني اور چې ګناهونه سوځي د دې لمبې خطر د خدای پاک په معرفت باندې موقوف وي، ځکه چې د هر څیز مینا او عشق د هغې څیز معرفت سره یو تړون لري چې د کوم څیز د حسن او د خوبۍ نه تاسو خبر نه یې په هغې باندې نه شئ.
نو د خدای پاک د خوبۍ او د حسن او د جمال معرفت د هغه محبت پیدا کوي او د هغه د محبت په اور بیا ګناهونه سوځي. خدای پاک سنت همدغه شان را روان دی چې عامو خلکو ته دغه معرفت د نبیانو په وسیله ترلاسه کیږي. د نبیانو رڼا نه هغوی رڼا ترلاسه کوي او څه چې نبیانو له ورکړل شوي وي د هغوی په قدم روانېدو عام خلک یې هم ترلاسه کوي. بیا هغوی دا بادشاه فرمایلی دي چې ما د دواړو مذهبونو ښه ژوره مطالعه کړې ده او جایزه مې اخیستې ده او د هغې نه پس په دې نتیجه رسېدلی یم چې دا وخت اسلام دی چې په هره زمانه کې د خدای پاک حقیقي معرفت پیدا کولی شي، ځکه چې دا یو مذهب دی چې نبی هم ژوندی دی او تعلیم هم ژوندی دی. او خدای پاک فرمایلی دی چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره چې مینه لرئ او د هغوی په قدم چې روان شئ نو په تاسو هم د خدای پاک کلام راکوزیدی شي. او د خدای پاک د انوارو دروازې په تاسو پرانستل کېدی شي او تاسو ته فیض ترلاسه کولی شئ. بیا د دې خبرې په وضاحت کې چې د اسلام حقیقت د خدای پاک معرفت سره یو تعلق لري، حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایي خدای پاک علم او معرفت د اسلام د حقیقت ترلاسه کولو وسیله ګرځولې دي. د اسلام د حقیقت د ترلاسه کولو وسیلې نور هم شته، لکه چې مونځ، روژه، دعا او 600 نمبره چې کوم د خدای پاک احکامات دي. خو د خدای پاک د ذات، د هغه د عظمت او د هغه د وحدانیت علم او د هغه لوی ذات د جلالي او د جمالي صفتونو د درجو او د نشانونو معرفت د ټولو وسیلو د لوی وسیله ده. او دا علم او دا معرفت د ټولو موقوف الیه دی. مسیح موعود علیه السلام فرمایي چې کوم تن یو غافل زړه لري او د خدای د معرفت نه بیخي بې نصیبه دی، هغه کله د مونځ او د روژې توفیق ترلاسه کولی شي یا دعا کولی شي او په نیکو کارونو کې مشغولېدی شي، ځکه چې د دغو ټولو نیکو عملونو تحریک د معرفت په ذریعه ترلاسه کیږي او دا نورې ټولې وسیلې هم دې نه پیدا کیږي. او دغه معرفت ابتدا د رحمانیت د اسم د رڼا نه کیږي. چېرته د یو عمل یا د یوې دعا نه بلکې د هر قسم د فیضان د علت نه بغیر یو محبت دی چې د خدای پاک یو محبت دی چې خدای پاک کې ادا کوي او دا رحمانیت دی. فرمایي چې یهدی من یشاء و یضل من یشاء. خدای پاک فرمایلی دی خو بیا دا معرفت د اعمال صالحه او د ایمان د حسن په شمول نور زیاتېږي اندر دی چې د الهام او د خدای پاک د کلام په نزولې سینه په هغه نور روښانه شي چې نامه اسلام ده. بیا د خدای پاک د معرفت د ګناهونو نه خلاصي، د نیکۍ توفیق او د دعا معیار باره کې حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایي اصل حقیقت دا دی چې یو انسان نه خو په واقعي طور د ګناه نه خلاصي یا مکتی شي او نه په رښتوني طور خدای پاک سره مینه کولی شي او نه چې لکه څنګه چې حق دی هغه شان هغه نه ویرېدی شي، تر څو چې د هغه په فضل او په کرم د هغه معرفت ورته حاصل نشي او طاقت ورته ترلاسه نشي. او دا خبره خو انتهایی ښکاره ده چې هر ویره او هر مینه په معرفت ترلاسه کیږي او مینه ورسره کوي بیا د ویریږي او د تختی نو دا ټول حالات د انسان په زړه کې د معرفت نه پس پیدا کیږي
او دا رښتیا دي چې تر څو چې د خدای پاک فضل نه وي معرفت ته ترلاسه کیږي او تر څو چې د خدای پاک فضل نه وي نو د دې څه فایده نشي کېدی फिर अल्लाह ताला की मार्फत او د فضل په وسیله معرفت راځي नजात नेकियों की तौफीक और दुआ الله بیا د معرفت په وسیله د حق بینۍ او د حق جوړۍ یوه دروازه پرانستلی شي कि कोई یعنې صداقت بیا ना तो वाकई तौर पर गुनाह ښکارم شي او د صداقت له ټول طرف ته सच्चे तौर पर खुदा ډورې दरवाزې هم بیا پرانستلی شي ना जैसा कि हक है او د دغه معرفت پر راتلو जब तक او بیا بار بار د فضل په دور د دروازه मार्फत हासिल ना हो پرانستلی پاتې کیږي ताकत ना मिले یعنې د خدای پاک فضل بیا بیا کیږي او داسې دا دروازه هم और मोहब्बत پرانستلی پاتې کیږي दुनिया چې بیا بندېږي نه जिनसे इंसान दिल लगाता है یعنې معرفت هم په فضل ترلاسه کیږي او په فضل دا باقي پاتې کیږي ये सब हालात فضل معرفت ډېر صفا او روښانه کی पैदा होते हैं او حجابونه له درمیز لرې کی कि मार्फत د نفس اماره دوړه لرې کی ना हो او روح له یو ژوند او قوت وروبخي और फजल के जरिए से او نفس اماره د امارې د زندان نه بهر روباسي हक बीनी और हक जोई का او د بدو خواهشاتو د بلیدنه نه پاک کی और सच्चाई की तलाश او د نفسانی جذبو د تون سیلاب نه بچ کی इस मार्फत के आने से نو الله بیا انسان کې یو بدلون راشي او هغه दौरे फजल से ही वो दरवाजा طبعا د ګنده ژوند ته بیزار شي आता चला जाता है और ځکه چې د فضل لپس چې کوم وړومبی حرکت په روح کې پیدا کېږي هغه دعا ده और बंद नहीं होता دا خیالونه کوي چې موږ هره ورځ دعا کوو او دا اوس چې موږ کوو دا ټوله دعا ده ځکه چې هغه دعا چې د معرفت لپس او د فضل په وسیله پیدا کېږي د هغې رنګ او کیفیت جدا وي हिजाबों को هغه یو فنا کوونکی څیز دی और नफ्स अम्मारा هغه یو اور دی چې انسان پې ټول ویلی شي یو مقناطیسي کشش دی چې رحمت ځان ته راکاږي और नफ्स هغه یو مرګ دی خو آخر په انسان ژوندی شي هغه یو توند سیلاب دی خو آخر ته بیا کشتی جوړه شي هره خبره چې ولاړه وي په هغې سمه شي सैलाब से बाहर लाता है هر زهر د هغې په وجه تریاک شي दिली पैदा होती है دا د معرفت مقام دی जिंदगी से तब अन बेजार हो जाता है कि बाद بیا دې باره کې چې ولې انسان के जरिए से د ګناه طرف ته زیات پریوځي दुआ है او ولې ख्याल मत करो نفس اماره په زړونو کمزور کی د دې وضاحت حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایي हम पढ़ते हैं क्योंकि वो दुआ जो په زړونو کې د خدای ویره जरिए से पैदा نه کېدل په ګناه باندې د نرتوب وجه ده होती है خدا ویره څنګه به پیدا کېږي دې لپاره د خدای پاک معرفت پکار دی څومره چې د خدای پاک معرفت زیات وي तीसरी कशिश هغه عمره به دا ویره زیاته وي है पर आखिर को जिंदा कर هر کې عارف ترساته सैल یعنې څوک چې زیات عرفان لري هغه هماغومره بیرم لري लाभ है فرمایي چې په دې امر کې اصل د معرفت دی چې نتیجه ویره وي इससे बन जाता که معرفت پیدا شي انسان خدای وپېژني د خدای پاک د حقیقت نه خبر وي نو بیا به ویره پیدا کېږي معرفت یو داسې شی دی कि गुनाह की چې انسان یې لري نو بیا د حقیر نه حقیر چیزونو نه ویره کوي नफ्स हमारा یعنې د کومو چیزو باره کې چې انسان خبر شي چې د هغوی حقیقت څه دی نو بیا देरी की वजह भी هغوی نه یېرېږي दिलों में मौजूद لکه ورګه ده یا ماشه دي ये खौफ چې د هغوی معرفت ورته وي इसके लिए نو بیا هر تن د هغوی نه د بچ کېدو کوشش کوي जिस कदर खुदा ताला की نو بیا څه وجه ده چې خدای پاک چې قادر مطلق دی علیم او بصیر دی او د ځمکو او د اسمانونو مالک دی د هغه د احکاماتو خلاف عمل کولو لپاره انسان دومره جرأت لري इरफान रखता है که سوچ پې وکړي نو وجه همدا ده چې معرفت نه وي रखता है लर्जा तरसा रहता है फरमाया इस अमर में असल मार्फत د خدای پاک نه انسان خبر نه وي نو ځکه ګناهونو طرف ته رغبت پیدا کېږي बात जो है इसमें असल जो बुनियादी ډېر خلک داسې دي چې په خوله خو د خدای پاک اقرار کوي خو که سم یې وګورئ نو معلومه به شي چې هغوی کې دننه دهریت دی ताला की हकीकत का ځکه چې د دنیا کارونو کې چې کله هغوی مصروفه شي نو د خدای پاک کار او د هغه د इल्म एक ऐसी शय है जिसके होते हुए इंसान د خدای پاک کار او د هغه عظمت بیخي هیر کړي यानी जिनकी نو ځکه دا خبره ډېره ضروري ده
چې تاسو د دعا په ذریعه د خدای پاک معرفت وغواړئ. فرمایا جیسے پسو د دې نه بغیر کامل یقین هیڅ چېرته نشي ترلاسه کېدی. ان سے بچنے کی کوشش کرتا دا به هله ترلاسه شي چې انسان خبر وي چې خدای پاک سره تعلق پرېښودل یو مرګ دی. آسمانوں کو مالک ہے ګناه نه بچ کېدو لپاره خلاف کرنے میں که یو خوا دعا کوئ نو بل خوا د تدبیر کړی هم د لاسه مه پرېږدئ. دیکھو گے په هغه ټول محفلونو او مجلسونو چې په کومو کې به شاملېدو د ګناه تحریک کېږي هغه پرېږدئ او ورسره دعا هم کوئ. بہت ہیں کہ زبان سے تو خدا تعالیٰ کا اقرار کرتے ہیں نو نن سبا په دې دنیا کې زموږ هغه کم مجلسونه دي چې انسان ګناه طرف ته بیایي. چېرته ټي وي وي، چېرته انټرنېټ وي، چېرته فیسبوک وي. جو مصروف ہوتے ہیں اوس دا داسې څیزونه دي چې نقصان یې د دنیا خلکو محسوسه کړو. تېرو ورځو کې د امریکې نه دا خبر راغلی و ضروری ہے کہ تم دعا کے چې فیسبوک په وجه چې کومه ناکلاري پیدا شوې ده نو د هغې په وجه دعا کے ذریعے هلته 6 لکه نه زیات اکاونټونه هغوی بغیر اس کے بند کړل. کامل هرگز حاصل نہیں ہو سکتا. بهرحال حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایي جب چې دعا سره د تدبیرونو کړی د لاسه مه پرېږدئ ایک موت ہے او په دې خبره ښه پوه شئ سے بچنے چې کوم آفتونه د قضا وہاں ساتھ ہی او د قدر له طرفه کو ہاتھ سے نہ انسان سره پیدا شوي دي. تمام محفلیں اور مجلسیں هغوی د خدای پاک د مدد نه بغیر خلاصې نشته. ان کو ترک کرو اور ساتھ ہی دعا بھی بیا د دې خبرې وضاحت کوي چې د خدای پاک د معرفت نه بغیر ګناهونو نه بچ کېدل ممکن نه دي. گناہ کی طرف لے جاتی ہیں. حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایي کہیں انٹرنیٹ ہے کہیں فیس بک ہیں اب ایسی چیزیں یقینا یاد لرئ چې د ګناهونو نه د بچ کېدو توفیق هله ترلاسه کېدی شي چې کله انسان اس بات پر په خدای پاک په پوره ډول ایمان راوړي. د انسان د ژوند لوی مقصد همدا دی چې د ګناه د پنجې نه خلاص شي. ګورئ یو مار دی چې په ظاهره ښکلی ښکاري نو د هغه په لاس کې د نیولو خواهش شو. ماشوم خو کولی شي او کېدای شي چې د نیولو کوشش هم وکړي، خو یو هوښیار ته چې خبر وي چې مار هغه خوړی شي او وجلی شي نو هغه به هېڅ چېرې ساتھ ہی دعا بھی کرتے هغې ته د جوختېدو کوشش ونه کړي، بلکې که خبر شي چې په یو کور کې مار دی خدا و قدر کی نو هلته به بیا نه ځي. همدغه رنګ چې د ځان مباره کې دا ګڼي چې دا یې وجلی شي نو د هغې د خوړو جرأت به بیا ونه کړي. نو همدغه رنګ ته سوچ همدا یقین نه وي چې ګناه یو خطرناک زهر دی، ډېره بچ کېدی نه شي. بغیر د معرفت نه بغیر د یقین نشي پیدا کېدی. فرماتے ہیں نو بیا ولې یو انسان چې مار او زهر چې خطرناک ګڼي نو هغې نه د بچ کېدو کوشش کوي خو ګناهونه ښه په ډډه کوي، حالانکه په خدای ایمان لري او ګناه ګڼي. د دې وجه بغیر له دې نه هېڅ نه ده چې هغه معرفت او بصیرت نه لري خوشنما معلوم چې ګناه سوځونکې فطرت پیدا کوي. خواہش کر سکتا ہے اور ہاتھ بھی ڈال که دا خبره نه پیدا کېږي نو بیا به دا اقرار کول پکار وي چې معاذالله اسلام د خپل اصل مقصد ته خالي دی. خو زه وایم چې دا څه نه ده، اس کی طرف لگ کے دا مقصد هم اسلام په کامل ډول پوره کوي او د دې یوه ذریعه ده یعنې د خدای پاک مکالمات او مخاطبات، ځکه چې د هغې په ذریعه د خدای پاک په هستی کامل یقین پیدا کېږي او هغې نه معلومېږي چې په حقیقت کې خدای پاک د ګناه نه بیزاره دی او سزا ورکوي. اس سے بچ نہیں سکتا. ګناه یو زهر دی چې مخکې د صغیره نه شروع کېږي او بیا کبیره شي تب معرفت او انجام یې دا وي چې انسان د کفر حد ته ورسوي. کہ ان یعنی بیا ګناهونو نه د ودرېدو لپاره د معرفت اهمیت خطرناک ہے، اسلام بھی خطرناک ہے. یو ځای کې حضرت مسیح موعود علیه السلام داسې بیان فرمایلی دی فرمایا کہ پھر وہ جی. کیا بات ہے کہ انسان گناہوں پر اس قدر دلیر ہو جاتا ہے باوجود ہے کہ خدا او معرفت یو داسې څیز دی چې انسان د ګناه نه ودرېږي، گناہ بھی سمجھتا ہے. اس کی وجہ وجود اس کے لکه څنګه چې یو تن وہ معرفت اور بصیرت د سمبلفار یعنې د زارو یا د مار یا د زمري باره کې په دې پوهېږي چې دا څیزونه یې وجلی شي نو بیا هغوی ته جوخت هم نه ځي. همدغه شان چې تاسو ته معرفت ترلاسه شي نو تاسو به بیا ګناه ته به جوختېږئ. مقصد اسلام دې لپاره ضروري خبره دا ده چې خپل یقین زیات کړئ کی ذریعہ ہے او دا یقین به په دعا زیاتېږي. الگ ہستی پر کامل یقین مونځ پخپله یو دعا دی. اور اسی سے معلوم مونځونه به چې څومره ښکلي کوئ گناہ سے بیدار هماغه عمره به د ګناهونو نه رهایي بیا مومئ. گناہ ایک زہر ہے جو اول صغیرہ سے شروع ہوتا ہے اور پھر معرفت صرف په خبرو نشي ترلاسه کېدی، تک پہنچا دیتا ہے.
لویو حکیمانو خدای پاک ځکه پرېښی وو چې د هغوی نظر په بسوادو پاتې و او د دعا خوا ته هغوی هېڅ پام نه و کړی، لکه څنګه چې ما په براهین کې هم ذکر کړی دی. دې باره کې حضرت مسیح موعود علیه السلام په براهین احمدیه کې ډېر په تفصیل فرمایلی دی چې د مسواد د انسان د یو سړي د وجود ضرورت ثابتېږي، یعنې دا چې یو فعل په کار دی چې وي، خو دا ته نه ثابتېږي چې هغه شته په کار ده چې وي بېله خبره ده او شته بېله، او دا د شته علم بغیر له دعا نه ترلاسه کېږي. د خدای پاک د موجودګۍ علم د دعا نه ترلاسه کېږي. صرف په عقل چې کوم خلک تکیه کوي هغوی دا د خدای پاک د وجود علم نشي ترلاسه کولی، یعنې صرف په عقل دا په کار ده چې وي او د شته ترمنځ فرق انسان نشي محسوسولی. ځکه خو ویلی کېږي چې خدا رب او خدا تماشاناک، یعنې خدای او د خدای په ذریعه پېژندلی کېږي. د لا تدرکه الابصار هم عمده مطلب دی. د لا تدرکه الابصار هم عمده مطلب دی چې هغه صرف د عقل په ذریعه نشي پېژندلی کېدی، بلکې چې کومې ذریعې هغه ښودلې دي او د هغوی په ذریعه د خپل د وجود پېژندنه هغه کوي. او دې لپاره د اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم په شان بله یوه دعا هم نشته. بیا د حقیقي توبې په وضاحت کې هغوی فرمایي څوک چې په استقلال د خدای پاک لټون کوي هغه خدای پاک بیا مومي، او صرف دا نه چې بیا یې مومي بلکې زما ایمان خدای دی چې هغه خدای وویني. د ارضي علومو په تحصیل کې څومره وخت او پیسه انسان لګوي، دا په صفات او د روحاني علومو د تحصیل قواعد وړاندې کوي. یعنې او د دنیادارۍ تعلیم لپاره چې کوم محنت او پیسه لګولی کېږي نو دا اصول روحاني علوم ترلاسه کولو لپاره هم ضروري دی. فرمایي چې د روحاني علومو مبتدي لپاره زما مذهب دا دی چې هغه د مخکې د خدای پاک هستی او د هغه د صفاتو نه نظام خبر کړي، داسې چې د یقین درجې ته پرې ورسي. الله به د خدای پاک د ذات او د هغه د کامل صفتونو نه به هم هغه خبر کړی شي، او د هغه روح به دننه په آواز وکړي، دننه به په هغه آواز وکړي چې هغه سره د پوره اطمینان خدای پاک بیا موندو. کله چې د خدای پاک په هستی داسې ایمان پیدا شي چې د یقین درجې ته ورسي او انسان دا محسوسه کړي چې لکه هغه خدای په خپلو سترګو ولیدو او د هغه د صفاتو نه خبر شي، نو بیا د ګناهونو نه نفرت پیدا شي او د انسان طبیعت چې مخکې به د ګناهونو طرف ته ټیټېدو هلته نه لرې شي او نفرت ترې کول شروع کړي. همدا توبه ده. بیا د معرفت حصول لپاره د اهدنا الصراط المستقیم د نورې تشریح په توګه هغوی فرمایي چې 15 وخته فرض لمونځ کې چې سوره فاتحه ویل کېږي هغې کې هم دا دعا ښودل شوې ده چې اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیهم. نو یو امتي ته دا نعمت ترلاسه کېدو نه انکار بیا ولې کېږي؟ نبیانو له چې کوم نعمت ورکړل شوی و او په سوره فاتحه کې چې خدای پاک دا هغه غوښتل کېږي، نو آیا هغه دیدارونه او درمونه وو؟ ظاهره ده چې انبیاء علیهم السلام د خدای پاک د خدای پاک سره د مخاطبې او د مکالمې نعمت ترلاسه شوی و، د کوم په ذریعه چې بیا د هغوی معرفت د حق الیقین مرتبې ته رسېدلی و او د گفتار تجلی د دیدار قایم مقامه شوی و. یعنې دا د خدای پاک له طرفه چې د مکالمې کومه تجلی وه دا هغوی لپاره داسې وه لکه چې هغوی خدای پاک په سترګو وویني. دومره زیات قربت د هغوی خدای پاک سره پیدا شوی و. فرمایي چې دا دعا چې کېږي چې خدایه موږ ته هم هغه لاره وښایه چې موږ هم د هغه نعمت وارثان شو. نو د دې بغیر له دې نه نور څه مطلب دی چې موږ ته هم د مکالمې او د مخاطبې شرف وبخښه. ځینې جاهلان دا وایي چې د دې دعا مطلب صرف دا دی چې زموږ ایمانونه مضبوط کا او موږ له د نیک عمل توفیق عطا کا او هغه کارونه په موږ وکړه چې ته پرې رانه راضي شې. خو دا کمعقله خلک په دې نه پوهېږي چې د ایمان مضبوطېدل، نیک عمل کول
او د خدای د رضا مطابق قدم پورته کول دا ټول خبرې د کامل معرفت نتیجه وي. کوم زړه ته چې د خدای پاک د معرفت څخه برخه نه ده ترلاسه شوې، هغه زړه د مضبوط ایمان او د نیک عمل له هم بې نصیبه دی. هغه ورته نشي ترلاسه کېدی. د خدای پاک ویره په زړه کې په معرفت پیدا کېږي. د معرفت په وجه د خدای پاک مینه په زړه کې جوش وهي. لکه څنګه چې په دنیا کې موږ ګورو چې د هر څه ویره یا مینه د معرفت نه پیدا کېږي. که په تیرې کې یو زمری تاسو سره جوخت ولاړ وي او تاسو ته خبر نه وي، بلکې خیال همدا وي چې دا یو چیلې دی، نو هېڅ ویره به درته نه وي. خو که خبر شوي چې دا خو زمری دی، نو بې حواسه به شئ او له هغه ځای نه به وتښتئ. همدغه شان یوه ایره چې په ځنګل کې پرته ده او یوه ملغلره چې په ځنګل کې پرته ده او لکونو روپۍ قیمت دی، که هغه تاسو صرف د کاڼي یا معمولي ټوکړه وګڼله، نو هېڅ پروا به پرې ونه کوئ. خو که خبر شوئ چې دا د دې شان او دومره د قیمت ملغلره ده، نو د هغې په مینه کې به لیوني شئ او تر کومه حده چې ممکنه وي د هغې د ترلاسه کولو کوشش به کوئ. نو معلومه شوه چې ټوله مینه او ویره په معرفت موقوفه وي. یو ځي باره کې چې انسان ته معلومه شي چې دلته یو زهرناکه مار دی، نو هلته به چېرې لاس وانهچوئ. همدغه رنګ چې که د یو کور باره کې خبر شو چې د هغې لاندې یوه خزانه ښخه پرته ده، نو هېچېرې به بیا هغه کور پرېږدي. نو د ویرې او د مینې ټول مدار چې په معرفت دی، نو د خدای پاک طرف ته هم یو انسان په پوره طور هله ټیټېدی شي چې د هغه معرفت لري. چې د خدای پاک معرفت لري، نو ولې به د هغه مینه به هم په زړه کې پیدا کېږي او ویره هم. فرمایي چې اول دی د هغه د وجود د ځان خبر کړي، بیا د هغه خوبۍ او د هغه کامل قدرتونه به ظاهر شي. او دغه قسم معرفت بغیر له دې نه کله ترلاسه کېدی شي چې انسان ته د خدای پاک سره د مکالمې او د مخاطبې شرف حاصل وي، او بیا د خدای پاک په وینا په دې خبره ورته یقین وشي چې هغه عالم الغیب دی او داسې قادر دی چې څه غواړي کوي. نو اصلي نعمت چې د ایمان قوت او نیک عمل په انحصار لري، هغه د خدای پاک مکالمه او مخاطبه ده. د دې په ذریعه مخکې انسان د خدای نه خبرېږي او بیا د هغه د قدرتونو نه خبر شي، او بیا انسان دا قدرتونه په خپلو سترګو وویني. همدغه نعمت چې انبیا علیهم السلام له ورکړی شوی و، او بیا دې امت ته حکم ورکړی شوی دی چې دا نعمت له ما نه غواړئ، تاسو له ما هم درکوم. نو د چا زړه ته چې د دې نعمت د حصول تنده ورکړی شوه، نو بېشکه چې بیا دا نعمت به هغه ته ترلاسه شي. بیا د نیک عمل او د بدۍ نه د ودرېدو لپاره د نیک عمل کولو او د بدۍ نه د ودرېدو لپاره د خدای پاک د معرفت حصول باندې کې نور وضاحت په ډول حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایي چې هره سعادتمندي په خدا شناسۍ مدار لري. صرف یو څیز دی چې انسان د نفساني جذبو او د شیطاني محرکاتو نه ودرولی شي، او هغه د خدای پاک کامل معرفت دی. دې نه معلومیږي چې خدای شته، هغه لوی قادر دی، ذوالعظام شدید دی. دا هغه نسخه ده چې د انسان په سرکشه ژوند یوه داسې بجلي راوغورځوي چې هغه پرې بیخي ایره شي. نو د سوچ انسان د آمنت بالله د حدود نه بهر نه راوتي او د عرفت الله په منزل قدم نه وي ایښی، یعنې په خدای باندې د ایمان راوړو د حد ته، د هغه د پیژندنې او د معرفت منزل ته نه وي رسېدلی، نو د ګناهونو نه بچ کېدل ور لپاره ډېر ګران وي. دا خبره چې د خدای په معرفت او د هغه په صفاتو یقین موږ څنګه د ګناهونو نه بچ کېدی شو، نو دا یو داسې صداقت دی چې موږ ته انکار نشو کولی. هره ورځ زموږ تجربه د دې امر دلیل وي چې کوم څه چې انسان ویریږي هغه څیز ته هغه جوختېږي نه. مثلا چې موږ خبر یو چې یو مار انسان چې چلی شي، یو مار چې سکو چې نو هغه تن بیا مړ شي، نو یو هوښیار تن به داسې نه وي
چې خپل لاس و د مار په خوله کې واچوي. जान और मार्फत हासिल او دا خو لا یو خوا هغه لښتې ته بیا څوک جوختېږي نه چې په کم یو مار وژلی شوی وي. په دې خیال چا سره چې چېرته د ځان او اثر پکې پاتې نه وي. गुनाहों से क्यों कर که څوک خبر شي چې په فلاني ځنګل کې زمری دی، نو ممکنه نه ده چې بیا په هغه ځنګل کې سفر وکړي یا یوازې به پکې سفر وکړي. په ماشومانو کې هم دا شعور وي چې د کم څیز د خطرناکه کېدو یقین ورله ورکړی شي، نو بیا د هغې نه ویرېږي. نو تر څو چې انسان کې د خدای معرفت او دا یقین نه وي پیدا شوی چې ګناه زهر دی، نو بله یوه طریقه که د چا خودکشي او که د قربانۍ او که قرباني د هغه د ګناه په ژوند مرګ نشي راوستی. دا یقینا یاد لرئ چې د ګناهونو سیلاب او د نفساني جذبو دریاب نشي ودرېدی تر څو چې دا روښانه او ځلند یقین انسان ته حاصل نه وي چې خدای شته او د هغه توره ده چې په هر نافرمان لکه د بجلی پرېوځي. نو تر څو چې دا پیدا نشي او څوک دا وایي چې موږ په خدای یقین لرو او دا ایمان دی چې نافرمانو له هغه سزا ورکوي، خو بیا ګناهونه موږ نه لرې کېږي نه. نو زه به ورته په جواب کې همدا ووایم چې دا دروغ دي او د نفس مغالطه ده. رښتونی ایمان او رښتونی یقین ګناه سره یو عداوت لري. چرته چې یو رښتونی معرفت موجود وي او انسان په خدای یو ځلند یقین لري، هلته ممکنه نه ده چې ګناه پاتې شي. بیا یو بل ځای کې حضرت مسیح موعود علیه السلام فرمایي د خدا شناسۍ طرف ته قدم زر پورته کول پکار دی. د خدای په خوند هم هغه پوهېږي چې څوک هغه وپېژني، او څوک چې په صدق او په صفا د هغه طرف ته قدم نه پورته کوي، د هغه دعا په واضح تور نه پوره کېږي او د تاریکۍ سره څه برخه هغه سره وي. که خدای پاک طرف ته موږ لږ حرکت وکړو، نو هغه به د هغې نه زیات حرکت که خدای پاک طرف ته تاسو لږ حرکت وکړو، نو هغه به د هغې نه زیات حرکت ستاسو طرف ته وکړي. خو ضروري ده چې مخکې دې حرکت ستاسو له خوا وشي. بغیر د څه حرکت نه هغه نه څه تمه ساتل خام خیالي ده. د خدای پاک سنت هم دغه شان روان دي چې مخکې د انسان له طرفه یو فعل وشي او بیا د خدای پاک فعل د انسان په فعل د نتیجې په تور ظاهر شي. مثلا که یو تن د خپل کور ټول ورونه بند کړي، نو دا ورونه بندول به د هغه فعل وي. د خدای پاک فعل به په هغې داسې ظاهرېږي چې په کور کې بیا تیاره شي. په دې لار چې انسان روان شي، نو بیا پکار ده چې صبر نه د کار اخلي. ځینې خلک ګیله کوي چې موږ ټولې نیکۍ کړې وې، مونځونه هم کړي وو، روژې هم نیولې وې، صدقې او خیراتونه هم کړي وو، مجاهده هم کړې وه، خو وصول راته هېڅ نه شو. نو داسې خلک له ازله شکمنه دي. هغوی د خدای پاک په ربوبیت یقین نه لري او نه هغوی ټول اعمال د خدای پاک لپاره کړي وي. که خدای پاک لپاره یو فعل شوی وي، نو ممکنه نه ده چې هغه به بیا ضایع شي او په دې دنیا کې بیا هغه اجر ورنکړي. همدغه وجه ده چې اکثر خلک په شکونو کې ګیر پراته وي او هغوی د خدای پاک د هستی نه خبرېږي نه. رشته واقع ده. یوه ګنډلې شوې کپړه چې انسان وویني، نو پوه شي چې څوک داسې و چې دا یې ګنډلې وه. یوه ګړی چې وخت پرې معلومېږي، که ځنګل کې هم چېرته چاته ترلاسه شي، نو هغه دا خیال ضرور کوي چې د دې جوړونکي ضرور څوک و. نو همدغه شان د خدای پاک افعال وګورئ چې هغه د کومو قسمونو ګړۍ جوړې کړې دي او د قدرت څنګه عجایبات دي. یو خوا خو د هغه د هستی عقلي دلیلونه دي او بل خوا نشانونه دي چې په انسان دا ومني چې عظیم الشان قدرتونه لرونکی یو خدای موجود دی. هغه مخکې په خپل برګزیده خپله اراده ظاهروي او دا هغه دروند څیز دی چې نبیان یې راوړي او نامه یې پیژندګلوي ده. بیا یو بل ځای کې هغوی فرمایي د مذهب بنیاد د خدای پیژندنه او د خدای معرفت د خدای نعمتونه دي. نیک عمل هم د دوی ښاخونه وي او اخلاقي فاضله یې ګلونه دي او میوه یې روحاني برکتونه او هغه لطیف
محبت دی چې د رب او د هغه د بنده ترمنځ پیدا شي او د دغې میوې ترلاسه کول د روحاني تقدس او د پاکیزګۍ نتیجه وي. د محبت کمال د معرفت د کمال نه پیدا کیږي او د خدای پاک د مینې جوش هم د معرفت مطابق وي. چې کله هغه سره ذاتي محبت پیدا شي نو هغه ورځ د یو نوي پیدایش وروبه ورځ وي او هغه ساعت د یو نوي دنیا وروبه ساعت وي. بیا هغوی فرمایي خدای پاک یو ملغلره ده. د هغه د معرفت نه پس انسان دنیاوي څیزونو ته داسې د حقارت او د ذلت په نظر ګوري چې د هغه نظر لپاره هم په طبیعت جبر کوي. نو د خدای پاک معرفت وغواړئ هم د هغه طرف ته قدم پورته کوي چې کامیابی هم په دې کې ده. فرمایي چې زه رښتیا وایم چې د انسان تقوا، ایمان، عبادت، طهارت هر څه له اسمانه راځي او دا د خدای پاک په فضل موقوف وي. که هغه غواړي نو قائم ساتي او که غواړي نو لرې کړي. نو رښتونه معرفت دې ته وایي چې انسان د خپل نفس مسلوب او محض لاشعور وي او د خدای پاک په سره د پریوزي او په انکسار او په عجز دی. هغه نه د هغه فضل او د معرفت هغه نور غواړي چې د نفس جذبات سوځي او د انسان دننه یو رڼا او د نیکو لپاره یو قوت او حرارت پیدا کوي. بیا چې کله د هغه د فضل نه ورته برخه ترلاسه شي او څه وخت ورته د څه قسم بست او شرع صدر حاصل شي نو په دې د تکبر او ناز نه کی بلکې پکار ده چې د هغه په فرودنه او په انکسار کې د نورم ترقی وشي. ځکه چې څومره چې هغه ځان لا شای ګڼي نو هغه عمره کیفیت او انوار به د خدای پاک نه هغه نازلېږي چې هغه له رڼا او قوت بخي. که انسان دا عقیده لري نو امید دی چې د خدای پاک په فضل د هغه اخلاقي حالت بخښي شي. په دنیا کې ځان سسیز ګڼل هم تکبر دی چې دا حالت بیا د انسان جوړ کی چې هغه په نورو لعنت وي او هغه یې ګرځوي. حضرت مسیح اسلام فرمایي چې دا ټول خبره زبان مرزه کوم چې خدای پاک چې دا جمعه جوړول غوښته دي نو غرض هم دا یې خدای چې کوم حقيقي معرفت چې د دنیا نه ورک شوی دی او کوم حقيقي تقوا او طهارت چې په دې زمانه کې نشته هغه د یو ځل بیا قائم کی. بیا نور د بارکوي فرمایي دا وخت هم دنیا کې چې فسق او فجور ډېر زیات شوی دی او خدای پاک د پیژندو او هغه ته د رسیدو لارې نه ښکاري. خدای پاک دا سلسله قائم کړې ده او محض په خپل فضل او کرم هغه زما بوس کړی یم چې هغه خلکو ته چې خدای پاک نه غافل دي هغه خبر کم او دا نه چې صرف خبر کم بلکې څوک چې په صدق صبر او وفا راشي نو هغه ته خدای پاک خیر یعنی څوک چې په صدق او په صبر او وفا راشي هغه به خدای پاک وګوري. یعنی د مسیح اسلام د منلو نه پس بیا فرمایي چې دې لپاره خدای پاک زما مخاطب کړم او ما ته دا فرمایلی دي چې انت مني وانا منک. یعنی تل زما ظاهر شوی او زلتا ظاهر شوی. نو دا هغه مقصد دی چې کوم لپاره حضرت مسیح موعود علیه السلام مبعوث شوی و چې د خدای پاک داسې معرفت د مونږ کې پیدا شي چې لکه مونږ په خپل سترګو خدای پاک وینو او خپل هر فعل چې مونږ کوو نو د خدای پاک مینا او د هغه ویره دی زموږ وړاندې وي. د خدای پاک داسې معرفت د مونږ کې پیدا شي چې زموږ ټول ګناهونه دې پیوسوځي او مونږ د هغوی د بعثت مقصد پوره کوونکي شو. خدای پاک دې مونږ له په دې خبرو د عمل او د دې پرو د پوهېدو توفیق عطا کړي. دې نه پس حضور پوښتنه وفرمایله چې آیا کومه جنازه چې راتلونکې وه هغه راغلې ده او بیا ویې فرمایل چې دلته منځونه نه پس به یوه جنازه م کوو حاضره جنازه ده زه به لاندې لاړ شم او جنازه به کوم احباب به هم دلته جومات کې وي او ما پسې به هغه جنازه وکړي. د مکرم عبدالسبحان منان دین صاحب جنازه ده چې د عبدالمنان دین صاحب زوی و پرون د 72 کالو عمر کې وفات شوی دی. ان لله و انا الیه راجعون. انګلستان ته راغلي ابتدایي خلکو کې هغوی شامل وو
په کال 1945 هغوی راغلي وو دلته. دېرشو کالو پورې په جلسه سالانه کې د امانت په شعبې کې ډېر خدمت کړی دی. پخواني خلکو کې شامل وو. د نصیرالدین صاحب تره زوی وو. نو لکه څنګه چې ما وویل د جمعې نه پس به چې داسې کېږي. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.